لبنبره تر مرچله تر چنار سشمی سشمولی د تورې حجرې یارا وا په خړو خاورو ناسته قلندره سر را پورته کړه یو ځل ملا عمره خلک وایي خطه او بریته او لاس په کار دی خلک وایي خطه او بریته او لاس په کار دی ستا یعقوب د هیواد لوی سپهسالار دی سلامونه ارواخات جلال الدینه سلامونه ارواخات جلال الدینه هیر بنه یې بدرالدینه تر سنګینه لزرمته تر خروار لاره اترنګه لزرمته تر خروار لاره اترنګه شاهي کوټه د منصور په وینو رنګه.